دغه علمي سیمینار چې د لوګر ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست او د غازی امین الله خان د بنسټ لخوا په برکي برک ولسوالۍ کې د نوموړي جهادي کارنامو او خدمتونو د یادونې په موخه جوړ شوی و چې پکې د اسلامي امارت یو شمېر مسؤلینو ترڅنګ دیني علماو، قومي مخورو، ځوانانو او د سیمې اوسیدونکو برخه اخیستې وه. ورته مهال ویناوالو د غازی امین الله خان لوګري د ژوند قربانۍ او زړورتیا میړانې په اړه د انګلیسي ځواکونو پر وړاندې خبرې وکړې او د هیواد رښتونی اتلې وبلله او زیاته کړه چې نوموړي د وخت یرغلګرو په وړاندې نه ستړې کېدونکې او بېسارې مبارزه وکړه چې په ترڅ کې مو هیواد په بشپړه توګه خپلواک او د انګلیسانو له ناپاکو قدمونو څخه خلاص شو. بلکې دا فاتح افغانستان نه، فاتح د یو ملک نه، فاتح جهان. امین الله خان در لوگر و در افغانستان خاصتا در لوگر واقعا از خدمات بسیار ارزنده و مهمه برخوردار بوده. همدارنګه په دې سیمینار کې ویناوالو په خپل وار سره د دغه جهادي څیرې په اړه معلومات ورکړل او د جهاد په برخه کې نه هېرېدونکی یاد کړ. د نایب صاحب په کارنامو باندې په پوهنتونونو کې، په جامعاتو کې، په د ماستري او د دکتورا په تیزسونو باندې د په حق کې باید لیکلو شي، تحقیق وشي، د ژوند او د کارنامې داسې راوسپړل شي چې مخکې عمره کار چا ور باندې نه وي کړی. د ازادۍ دپاره د اسلام د ساتلو په خاطر باندې نایب صاحب مشتدا وشول چې هغه د زړه په وینو، د بدن په وینو، په هجرتونو، په زندانونو، په کړاوونو باندې د لاسته راځي. داسې شخصیتونه د تاریخ په صفحو کې لیکل کیږي. د یادولو وړ ده چې غازی امین الله خان لوګری په 1990 کال کې د لوګر ولایت برکي برک ولسوالۍ اړوند برکي راجان سیمه کې نړۍ ته سترګې غړولې چې د انګلیسانو په وړاندې د سختې جهادي مبارزې وروسته په 1204 میلادي کال کې د شهادت لوړ مقام ترلاسه کړ او د تل لپاره له دې نړۍ سره مخه وکړه.